بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. مگر تیر درس کې د ګاټ یا ګیت سازمان ولوستل، او په هغه سازمان کې مگر دا ولوستل چې دغه سازمان د دې لپاره ایجاد شو چې ګمرکي تعرفو کې تخفیف راسي. ګیت په نیمه پیړۍ کې وکولای سوای چې تجارت ته په 50مه او شپیتمه لسیزو کې پراختیا ورکړي، او د دې سربیره ګمرکي تعرفې کې تخفیف راولي او یا یې په کامله توګه ختم کړي. نو هماغه و چې د ګیت سازمان د دغو هلو ځلو په پایله کې نړیوال تجارتي سازمان یا WTO منځته راغی، چې دا اصل کې شروع له 1950 کال کې وشوه. نو بیا په 1994 کې په مراکش کې غونډه وشوه، چې په دې غونډه کې د نړۍ تر 120 زیاتو هیوادونو ګډون کړی وو، او بالاخره په دې فیصله وشوه چې ګیت په نړیوال تجارتي سازمان باندې بدل شو. نړیوال تجارتي سازمان بیا خپل عمل یا تنفیذ په 1995 کې شروع کړ، عملی ډګر ته په 1995 کې ورسید. د نړیوال تجارتي سازمان هدف دا و چې په چټکۍ سره تجارتي قضایا و ته رسیدګي وکړي. او په تجارت په ډګر کې چې کوم ستونزې رامنځته کیږي، هغه په ډېر سرعت سره ختم کړي. ځکه موږ تاسو بار بار دا ویلي چې د تجارت د حقوقو د منځته راتللو اساسي لاملونه دوه وو، چې یو له هغو څخه سرعت او بل اعتماد. نو ځکه دغه سازمان دا ویل یا د دې هدف لپاره وای موږ ایجاد کړ چې تجارتي قضایا و ته په چټکۍ رسیدګي وکړي. د نړیوال تجارتي سازمان چې په مراکش کې قربانې فیصله وشوه، د دې تشکیل سیده دا څو برخې لري. یو د تجارت د وزیرانو مجلس ته عمومي مجلس ده لري، عمومي اسمبله لري، دارنګ د منازعاتو د سولیز حل کمیټه لري، د محاسبه کمیټه لري، د مراقبت او نظارت کمیټه لري. دا په مجموع کې د نړیوال تجارتي سازمان تشکیلات دي. د ټولو په راس کې یا د ټولو په سر کې قرار لري هغه د وزیرانو مجلس ده، تجارت وزیران، چې په دې کې ټول هغه هیوادونو تجارت وزیران ګډون کوي کوم چې په دغه سازمان کې عضویت لري. ټول هغه هیوادونو د تجارت وزیران په کې ګډون کوي هغه چې په دغه سازمان کې عضویت لري. لیک تر لیکه به د دې غونډه په دوو کلونو کې یو ځل اتمن دایری، او د ضرورت پر مهال به له دې نه زیاتې غونډې هم دوی کولای شي، خو د لږ تر لږه به په دوو کلو کې حتمن دایری. دغه سازمان چې خارجه وزیران نه افغان د تجارت وزیران پکې ګډون کوي، دوی د کار د بهبود لپاره بیا بیلابیلې کمیټې ټاکي. د مثال په توګه د پانګې د ورکړې کمیټه، مالی او اداري کمیټه، دارنګه تجارتي معاهدات، دا واړه کارونه یا دا تشکیلات
لري. د دغه سازمان عمومي مدیر یا عمومي رئیس یا عمومي منشي، دا عمومي منشي لري. نو د وزیرانو مجلس سي د تجارت د وزیرانو هغوی د همدې رئیس د ټاکلو صلاحیت لري، او هم د همدې رئیس صلاحیتونه او مسؤلیتونه دا هم امدادي تجارت وزیرانو صلاحیت څخه ده چې دوی ټاکي. د دې سربیره د تجارت د وزیرانو سکون کانفرانس ده، دوی به د تجارت د قواعدو تفسیر هم دوی کوي. د تجارت په اړوند چې کوم معاهدات سوي دي، په دې معاهداتو کې چې کوم قواعد وضع کړی شوي دي، د دغه د تفسیر صلاحیت د تجارت د وزیرانو کنفرانس لري. البته دوی به د هغه اشخاصو نظریات او د هغو اشخاصو افکار یا توصیات په نظر کې نیسي کوم چې مسلکي اشخاص دي د تجارت په ډګر کې مسلکي دي. نو د هغو د نظریاتو او د هغو د وړاندیزونو او توصیاتو په رڼا کې دوی بیا دغه قواعد تفسیروي. که چیرته د قواعد تجارتي قواعدو د تفسیر په هکله د دوی ترمنځ اختلاف راځي، نو دوی به بیا په دې حالت کې په اکثریت رایو ته اعتبار ورکوي. یعنی کوم طرف ته چې اکثریت رایې وي، هماغه تفسیر به معتبر ګڼل کیږي. د دې سربیره د تجارت د وزیرانو کنفرانس دا صلاحیت هم لري چې د یو شمیر هیوادونو وجایب معاف کړي، هغه چې هغوی مکلف سوي دي هغه ورته وبخي، یعنی له هغوی څخه ورته تیر شي. مثلا کوم هیواد د تجارت په ډګر کې سرغړونه کړې ده او د سرغړونې له کبله په هغه باندې وجیبه او مکلفیت راغلی دی، که هغه نقدي مورید وي او که غیر نقدي مورید وي. د وزیرانو مجلس د تجارت د وزیرانو کنفرانس دا صلاحیت لري چې هغه معاف کړي. خو د دې لپاره شرط دا دی د معاف کولو یا بخلو چې درې په څلور برخې به توافق کوي. درې په څلور به د دې توافق کوي چې دا ورته وبخي. دارنګه د دغه کانفرانس له صلاحیتونو څخه دا هم ده چې دوی د تجارت په ډګر کې چې کومې معاهدې سوي دي، کوم پروتوکولونه سوي دي، د دې کې معدو کې تعدیل راولي. په یو شمیر معدو کې دوی کولای شي تعدیل راولي، خو البته دغه تعدیل به د وی غوښتنې یا غوښتنلیک په اساس وي، او دا به له دوو یا دریو مادو څخه زیات نه وي. دا معنا چې اول به یو جهت د دغو مادو د تعدیل غوښتنه کوي، او د دې غوښتنې وروسته به دوی دومره صلاحیت لري چې په دوو یا دریو مادو کې تعدیل راولي. دارنګه دا هم باید ویل چې زیاتره تعدیل په زمیمو کې وي. یو زمیمه ده او یو خپله معاهده ده. زمیمه هغه وي چې یوه معاهده وشي، بیا وروستو کې ځینې مواد نور اضافه کوي. دغه اضافي مواد
دا تزمیمه ویل کېږي لمدې معاهدې سره پیوسته کېږي چې دې ته د دوی صلاحیت په تعدیل کې همدا ده چې زیاتره تعدیل سي راولي په همدې زمیمو کې د وزیرانو د مجلس یا د کنفرانس هغه بل صلاحیت دا دی چې د معاهداتو موافقه هغه هم د دوی ده هر معاهده چې د بین المللي تجارت په حق له صورت مومي نو دوی به په هغه باندې توافق کوي د دې معاهداتو تایید همدا د وزیرانو مجلس کوي چې تقریبا تر اوسه پورې دوی څلور څلوېښت زمیمې چې دا معاهدې شوي او بیا نورې ورسره یو ځای کړی شوي دي دوی دا تایید کړي لکه د مدني الوتکو د معاهدې سره نور د دولتي مشتریات هغه چې دولت یې د خپلو ارګانونو لپاره خریداري کوي د دې معاهده زمیمه د لبنیاتو یعنی لبنیات شیدې مستې او دا نور موارد کوچ دا ټول پورې تړلې دا چې له یو هیواد څخه بل هیواد ته تجارت کیږي یا انتقالیږي د دې معاهده زمیمه دارنګه د غوایي د غوښې او د نور معاهده چې په ملي کچه د تجارت په ډګر کې معاهده کیږي دا هم دوی په خپلو معاهدو کې تایید کړي او زمیمي له معاهداتو سره یو ځای کړي دي د دې سربیره د تجارت د وزیرانو کانفرنس یا مجلس د نویو غړیو د منظوري صلاحیت نوی اعضا غواړي په دې سازمان کې عضویت ترلاسه کړي نو د هغو قبلونه یا منظوري هم د همدې کنفرانس صلاحیت دی یعنی هغه هیوادونه چې تر اوسه پورې لا په دې معاهده کې یا په دې سازمان کې غړیتوب نه لري هغه غواړي چې په دې سازمان کې غړیتوب ترلاسه کړي نو دا هم د تجارت د وزیرانو د مجلس صلاحیت دی چې دوی مني او کوي نه مني دارنګه په استثنایی شکل سره د ځینو معاهدو د لغوه کېدو یا د نه تطبیق موافقه د تجارت په ډګر کې ځینې داسې معاهدې وي چې مخکې سوې وي هغه اوس د دې وړ نه وي چې هغه تطبیق کړی شي یا هغه له کاره غورځېدلې وي یا هغه ستونزې رامنځته کړې وي مشکلات یې رامنځته کړې وي نو دا مجلس دا صلاحیت لري چې هماغه معاهدې د لغوه کېدو یا د نه تطبیق موافقه خو البته دا استثنایی ده دا اصل نه ده دا په استثنایی حالاتو کې دی دا کار کولای شي یعنی دا له اصولو څخه یو استثنا ده نه دا معنی چې دا اصل دی دا د وزیرانو د مجلس یا د وزیرانو کانفرنس صلاحیتونه وو د نړیوال تجارتي سازمان دویم یا لدیب سیورست مهم ارگان په نړیوال تجارتي سازمان کې هغه عمومي مجلس ده عمومي مجلس چې د وزیرانو د مجلس نه ورسته په دویم مقام کې قرار لري په دغه مجلس کې د هیوادونو د غړو هیوادونو د غړو هیوادونو نمائندگان وي هر هیواد په دې کې خپل نماینده لیږي دغه مجلس داسې حیثیت نه لري لکه د وزیرانو مجلس چې اوس په دوو کلو کې به لږ تر لږه په دوو کلو کې یو ځل دا دایریږي او د ضرورت په بنا به بیا کېدای شي چې له دې نه په مخکې موده کې دایر شي مګر عمومي مجلس
دا دوامدار دی، دا مستمر دی، دا هر وخت منعقد کیدلای سی. یعنی شرط نه ده یو کال هر وخت د ضرورت په اساس، ځکه چې د دې اعضا هلته موجود وي، د دې دایرېدل هر وخت وي. د عمومي مجلس صلاحیتونه یا هغه سي تر دې پورې مختص کړای شوي دندې دي، هغه په لاندې ډول دي. دوی یو اداري ځانګړتیاوې یا مشخصات یا صلاحیتونه دي، او یو یې قضایي دي. اداري څه دي؟ په دغه اختصاصات د دوی څه دي یا دا صلاحیتونه د دوی څه دي؟ په دغه مجلس کې دوی مالی دندې او کلنۍ پانګه، مالی دندې او د کال لپاره چې کومه بودیجه ده، دا تنظیموي. بل یې د مراقبت نظارت صلاحیت دی. عمومي مجلس دا صلاحیت لري چې د تجارتي سیاست نظارت او مراقبت وکړي. داسې سیاست وټاکي چې هغه د هیوادونو د تجارتي مصلحتونو سره ور او مناسب وي. مناسب سیاست هغه چې دوی ته مناسب ښکاري هماغه وټاکي. بل ما درته ویل قضایي صلاحیتونه دي. عمومي مجلس دا صلاحیت هم لري عمومي مجلس صلاحیت لري هغه منازعات حل و فصل کړي چې وړ او مناسب وي. د مثال په ډول که چیرته د دوو هیوادونو ترمنځ تجارتي منازعه راځي او یا تجارتي شخړه راځي، نو عمومي مجلس دی دغه سازمان یو ارګان دی، دا کولای سي چې دا منازعه حل و فصل کړي. ځکه موږ په مخکني درسونو کې په کراتو دا خبره کړې ده چې تجارت به له سیاست نه علیحده او جلا وي، دې ته به د سیاست سره رابطه نه ورکوي. دارنګه عمومي مجلس چې ده، دوی د وړو مجالسو، د فرعي مجالسو چې هغه کمیټې دي، د دې مراقبت او نظارت هم د دوی کار ده. لکه د انتقالي یا منقلو توکو کمیټه، دوی کولای سي چې د دې نظارت هم د دوی دنده ده. دارنګه تجارتي خدمات، تجارت په ډګر کې کوم خدمات هیوادونه وړاندې کوي، د دې نظارت. خدمات لکه مثلا تاجرانو ته هلته د هوټلونو زمینه، د هغوی امنیت، د هغوی لپاره تجارتي ویزه وي، د هغوی د ژوند لپاره سهولیت، دارنګه د هغوی لپاره په ایرپورټونو کې زمینه د مشکلات حل کول، د توکو د انتقال لپاره کومک او د هغو د انتقال لپاره وسایل تهیه کول، دا ټول په تجارتي خدماتو کې راځي. نو د دغه مجلس نظارت هم د عمومي مجلس صلاحیت دی. دارنګه فکری ملکیتونه یا معنوي ملکیتونه، د دې لپاره ما مخکې ویلي و چې یو کمیټه لري، مجلس لري، معنوي ملکیتونه ورته وایي، فکري ملکیتونه ورته وایي، که ذهني ملکیتونه، دا ټول یو معنا ده. لکه تجارتي لیسانس، تجارتي نوم، تجارتي نشان، دا ټول فکري ملکیتونه دي.
مګه مخکې هم دا ویلی وو تجارتي نوم لکه انترکانتیننتل دا یو نوم ده دا اوس په هوا کې خرڅیږي یا تجارتي نشانه ده که مرسیډیس نشانه دا یو کمپنۍ په بله کمپنۍ صرف دا نشانه داسې خرڅوي چې هغه په خپلو تولیداتو ولګوي نو دا تقریبا نص میلیاردونه ډالر قیمت لري لکه په تیر درس کې ما تاسو ته وویل یوازې د کوکا کولا نشانه چې دا له نن نه شپاړس یا شل کاله مخکې د هغه قیمت څلور شپېته میلیارده ډالر و نو د دې لپاره دوی کمیټه جوړه کړې ده عمومي مجلس د دغه کمیټې نظارت هم د دې کار ده په موږ د عمومي مجلس په دې ځای کې پای ته رسیږي او بیا به ان شاء الله په راتلونکي درس کې عمومي اسمبلی میټینګ یا عمومي اسمبلی کوم ارګان د هغه به اخلو والسلام علیکم ورحمۃ اللہ